جانے عالم جانے عالم زما موبائل سے شو آفرین جانے عالم یار از ما ٹوپک سے شو دا در توے ما چی ایئرپورٹ تا سخت دلے دے کمیو دا نوی تا گزور دا نوی تا بالکل جی جانے عالم دلے دے دا دی ریل دی لگ لے کا کم خوا روانے بابا جان خوا تا روانے بابا جان خوا تا کسے کے خام خدا دی کور زومیم دا تا گرا تا خوبی زمان امی اسلام علیکم یو خو ایرپورٹ را پسی سوک را ندل بل با کور که هم سوک نشته دی بابا خو می داسه غیر زیموار نو خیریه سر را لی؟ بلکل سر خیر خیریه سر را لیم سر خوب پلا رکی اللہ دی مافی رکی سر دو نرشو سر چرتا دا؟ سر پٹی گئی که لاخو می کجا کڑی اپنی دا سر یه لاخو دو لاخو اللہ بلا را لیم ما تچاوی چیارا تاسو دیر زیت خپای دیر غصه که رو زکر را لیم شڑاپ مازغه دی ٹک دی او که پکر دزی شوی دی السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی دیرم خوب که چی تاسو را لی جی پا خودی دیر خوشحال شو جی تا خبر پرید از ما سهر نماز خراب دی دارا تو وی چی بابا چرتا دی او ما تا دا یو خبرو که زو دا دوی مدری مرز دا عاطف تا کول کو ما ریسپونس نرازی خواه چرتا که دی عاطف چی کم دی اگه ما پخپل زی باندی چی کم دی لندن تا لیگلی دی یو نو ایت ویری ویل کووید پا وجی باندی دو دری کال اوشو چی زو پاکستان تا نیم را غلی اسمیم انجوائی نکرل تا دی حد پوری چی دا خپل سیسٹر انگیجمنٹ لم زران لما ټول دنیا بدل شوا زمکا بدل شوا اسمان بدل شو خو جان عالم بدل نشو اوسم ته هغه شان کوږ وږی اکچولي بیبو زه خو تاسو ته پته یم چې زه خو د چاینا پروډکټ نه یم زه خو د جاپان اوریجینل پروډکټ یم اصل کې په ما باندې د کور والا د واده ډېر غټ پرېشر دی نو دا خو څه خبره نه ده په دې کې ته دومره دغه کیږي ولې زه هم راغلی یم هغه خبره ده واده به وکړو زموږ طرفه خو څه پرابلم نشته دی بیبو تاسو ته آیډیا نشته کېدی شي معلومات نه تاسو ته ستاسو بابا جان موږ ته لس کاله ټایم راکړلی وات لس کاله جان عالم ته مې هم ویلي وو خو ګاډي هم خراب وو څه مسئله جان عالم چېرته دی جان عالم ما پسې تللی دی نو هغه خو ما په تاسو پسې لېږلی اوس هغه نه دی راغلی تاسو سره هغه سر خوړلی به پته نشته چېرته ګرځي جان عالم ته ما نه ولې تپوس کوي زما سره یې څه کار دی یا زما هغه سره څه کار دی بټلر سړی دی او بټلر به وي بټلر دی خو ډېر زر به بټر شي زه لاړم خانجي پسې ایرپورټ ته او خانجي لاړو خپل لور پسې ایرپورټ ته اوس پته نه لګي چې خانجي چېرته دی او لور یې چېرته ده زه په انتظار خو زما بابا جانې خو جان عالم ته د ټول کور عرصه به حواله کړي دي هغه چې په هر ځای کې کښېني زه یم کنه او ای چېرته هم نه هر څه د هغه د لاسه تباه او برباد دي ستړی شوم په ولاړه زه پیره ولاړم او ستړی شوم ځکه مې لږ آرام کوو کین انسان کې لغونتې غیرت وي ننګ وي ناموس وي څه د عزت پرچار وي دستار وي رواج وي رسم وي تهذیب وي تمدن وي تا کې یو پوټی یو شی هم نشته داسې کېناستې دې کور ته ستا داسې تګ راتګ ښه نه دی څه خو وایم چې دلته پوخ دیره شم تاسو دا سوچ او دا فیصله آخری فیصله ده جی یس دس از مای لاست ڈیسیژن فل اینڈ فائنل فل اینڈ فائنل یس اف کورس تا بیا څه سوچ کړی تا ته پکار دی چې ته دینا کنا بدله والے انتقام واخلی چنگیز خان دینا مخ کی چنگیزه او آفری آو آغا وقت رایات که چی کلا گرم روٹای کلچی آفرین نانونا آفرین تنور آفرین انخره بس کا زما یاداش واپس را خوب هر سی را تر آیات کو دا خو ډیر سخت وختو نه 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 ډوري سوسایډ نه دا خبرونه کی خ پلیز ته کام ډاون شه زه خپل بابا جان سره خبره کوم زه لاړ بشم
وستا دا کارونه به څوک کوي اوس به چغې وې نه بیا نه نه داسې نشي کېدی دا نشي کېدی دا نشي کېدی بابا جانې زه رښتیا یمه دا حقیقت دی یعنی علم چې چرته هم وي هم ته به را پیدا کوې بس دا اوس زما فیصله ده فل اینڈ فاینل هغه چا رښتیا ویلي دي ښځې چې ښځه او خاوند د ګاډي دوه پایې وي او نن زما د ګاډي دا یوه پایه هم پنچر شوه او هم ستا د دې نالهکه اولاد د لاسه ما تاسو ټول دې دپاره دلته راغوښتي یې چې ډولي د دې رښتې نه انکار ولې وکړو آخر ولې یو انکار د لاسه زما دا سر په دې معاشرې او د دې خلکو د لاسه ټیټ شو یو انکار د لاسه زه به فیروز خان ته د هغه زوی ته کمې سترګو سره ګورم زما خو عزت خاورې ایرې شو یو انکار دلاسه ولې زه دمره پاتې سړی وم چنګیز خان دمره پاتې سړی دی نه دمره پاتې نه دی خو دې اولاد دلاسه نن زما سترګې ټیټې شوې ما ته به څوک دا وایي چې دا انکار ډولي ولې وکړو په څه وجه وکړو زما ورکړې جبا څنګه لاړه څنګه زما جبا کټ شوه ما ته به څوک وایي دا خبره به ما ته څوک کوي او که نه انکل که نن جانې عالم وي که نه نو دا مسله به مسله نه وي یاره بالکل جی ګلدانه بیبی بالکل صحیح وایي جانې عالم خو چې کوم وکړه د مسلې حل کېدو مشین و خو بس افسوس چې تاسو سره قدر نه و بابا دا ټول ستا صرف مازه خرابوي هغه اس د مسلې حل کولو ماشین نه بلکې هغه د مسلې جوړولو یو ماشین و یو شیطان سړی و یو تعویزګر انسان و چې په تا په ته او په دې ټول کور باندې هغه صرف او صرف تعویزونه کړي نور هغه هیڅ نشي کولی آفرین شټ اپ بکواس دې بند کړه جانې عالم ښه نه و فیروز خان ښه نه و د هغه زوی ښه نه و هغه ټول بد دي صرف او صرف تاسو ښه او ته ښه تا د لاسه ما جانې عالم د دې کور نه وستو تا د لاسه اوس ته وایې چې هغه اړو سړی نه دی تعویزګر دی تا سره خو به زه وګورم بل چې ستا د لاسه زما د ژوند تباه او برباد شو چوکیداره جی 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 فوراً لاړ شه ښه جی او جانې عالم د دې کور ته راوړه فوراً ټیک شو جی ټیک شو بالکل لاړم جی تاسو یو بټلر انسان د پاره بابا زما دومره بیزتی وکړلا زما تاسو نه دا امید نو دا سوخ پوکی هغه بټلر نه دی هغه زما د ژوند څه ده ته دا پوهې کې جی نه زه او دې کدل خزه زما دا ژوند عذاب شو آفرین شو په ماشا بو د ډولی ولی د رښتې نه انکار وکړو څه پته چلی دی شي زه څه جانې عالم خو نه یم چې د هر ځای نه به خبر یم خو زه یو څو خبرو ډېره زیاته پریشانه کړې یم کم ټایم کې چې ډولی ما سره خبرې کولې که نه هغه ما ته د ډولی آواز نه لګېدو څه داسې مکس مکس آواز و لکه چې څوک بل څوک ما سره لګیا وي کېدی شي څه ډسټورشن مسله وي نه ما دنیا خوړلې ده دا ډسټورشن نشي کېدلی او ډولی ډولی زما خور ده او یو خور څنګه د خپلې خور آواز نشي پیژندلی خو زه ډېره زیاته پریشانه یم
خو خیر الله به خیر کی پته به ولید بهبو زه خو به لیونی شم سچالو کب زه به قسم د لیونی شم ما په دې رشتې باندې خو ما مور پلار باندې زور اچولی اوخ به چاته د مخ خو ښودلو قابل پاتې نه شي سچالو کا په دې به شي او په تا به شي ته پریشانه کیږم دومره غټه خبره نه ده تا دومره په ځان باندې ټینشن اخیستی دی دا خو دنیا ده په دې کې هر څه راځي زه نن هغې سره خامخا په خپله خبره کوم خو مسله دا ده چې کله نه چې ما د هغې سره خبرې کړې د هغې هغه نمبر بند راځي نو زه نن هم ټرای کوم که ونه شي زه بیا خپله کراچۍ ته ته لاړه شه خدای دې وکړي چې ستاسو د یو سره رابطه وشي خو ته سچالو کا والله ډېر زیات پریشان بس دا دعا کوه چې په دې کې د چا لاس نه وي کنه هغه انسان به رانه ژوندی پاتې دی چا لاس کېدی شي په دې کور کې ستاسو نه زموږ نه بغیر خو څوک نشته بس تا ته نه ده پته کنه زموږ کور نظام ډېر ګډوډو لاسونو کې دی تو چلو شو وہ بخیر نو ساڈو بے نال اچانک ترالی یا لکھ سنڈا دا دا یا لکھ تا دل سکے یار میں مکنا اول خورا لگا ڈا رہا گیا را ایکسکیوز می کووڈ 19 کرونا ڈیر زیاد مسائل دی پرابلمز دی ز ویکسینیشن میں شم کاولے بیا ٹھیک ٹھیک یار میں مکنا گورا جانا لبا او ماشاءاللہ ڈیر زیاد خست شو می دل تر اگلے تھینک یو نچ جلدی کرا زما خبر اورا خود دا ٹول کورس تار بغیر بالکل اسی قبرستان دے درو نانا بالکل رشتہ ہے بجی او دا سی ہوگا چے تا چا پہا دے خبر شوے کرا حضرت انہ دا آگے خبر مابی غوار بجی تا آگا خبر تا ڈکڑے نا دا آگا غوستا سو مالک چی کم دے آگا کڑے دا آگا تور کارگ نا دے آگا کڑے دے نو آگا کڑے دا کرا دا خبر خود تا نا دا کڑے تا ولی مافی آنے وڑی تا ولی اپالی جیس کے تا ولی سکیوز می کے بورا دا سی جل دے کرا چے آگا پتے آگا سر آولی کرا مماتے وچے رہتا ورچا او جانے نم دزمال تر بڑنیر زیاد معذرت ہوگا تا تا کم دا سی دا جرگولوی بشری تا خسوک ملت کی نا پیجنی تا ما پسی لکا جرگا راولی خودی تا ہوگو را دا لگونتی ځان پوی را پوی کا نو تا وس زمو خفغان ته ګوري ګوره دا پنځه ورځې مې تاسو ته سي جړې زه تاسو ته دونه سپک ښکارم زه تاسو ته دونه ویټ لس ښکارم ما کې څه عزت نشته ناموس نشته غیرت نشته چې یو طرف ته تاسو ما دې شي دې کور نه اوټ شه او بل طرف نه تاسو ما پسې داسي نیمګړي نیمګړي غونډې جرګې راولې Zinism! I am telling you! I am here! I will not go anywhere! آ دا به څنګه باندې دا څه خبره ده ته په دې خبرو باندې ډیر زیات زور ما اخله او لاړ شي خپل مالک ته وایا او دا مالک چې کوم لور ده ښه چټه هغه ته وایا صفا کلیر ورډز کې چې جان عالم چې تر کمه چا زدي کور نه شړلم هغه په خپل ناراضي نو جان عالم هم هغه کور ته یو سټپ نیکي یس ګور دا چې خبره لګره دا پینځه ورځې خو مام در پسې چړلې دي والله کوم ټکه خوب کړې ده او هغه ایکسکیوز می او کنه تا ما پسې ولی جړلې دي نو بس تا نه بغیر خو هغه کور کور نه دی کړ دا سی غلط فهمي نه پیدا کیږي پلیز دا سی موه ګوره دا سی وکړه کنه ته زما په وجه باندې ما سره لاړ چا هغه په مخ کې بس مې ځان جوړ شو ولی ما ورته ډېر لاپې وشته هلو ایکسکیوز می تا په وجه باندې لاړ شم ته دا جاسي جان کې نړی چې تا په وجه باندې ز لاړ شم ها ته ایسو سن سن سمردغا او او دا څو کګنا چې او دا دستانه دې ټکړې هغه می ډرای کلین نه ور کړی دي ډیر ټایم نه ښاون ما وی یاره چې بس دا ډرای کلین شنه بیا بس دا بیا بابا چې بس کو زما سم کار نشته زب چرته بدا سي هايجين غونتي ګرځم هغه کور کې زما او خو بس انت می ګرځم بس څه کوم پرې دا خبره کړم ته دا واچو بس راځه ما سره څه شي واچو باندې واچو دا دي په خبرې کې دا واچو هغه ما واچو تاسو ته جو چې هلو لازم سپا د کلا وګونو سره زما دا خبره ووره تاسو هغه کور ته بالکل لازم تراغه ټیم پوری چې ما څنګه مخ کې وي چې چا شړلې ما په خپل ما پسې ناراضي بس او چې زړه چې اسکی نه اته زی نه اخ واخ دې نو بیا زه در په ناراض وګورم زه ویم چې په یو سکند کې دې کور نه اوځه
کاسی کینے نو استا خو خدا ماسم لڈو دلتے دغل لڈو والا گیم کو یارا نو ول تم ٹول کور پر خدا کہ نتا سر ہم زڑ گاڑی چلو ڈو کما خراز لا چل تم یو کو کرا بس او کا چتما تا داس گوری ما زڑ کی شک پیدا شی بس اوزا ای ہائی نو بس مجبور ہے مگر زا خدا لاڑو منو دی پتلو تلو کیم دو نٹے ماخلی ڈائریکٹر ورته دونه ډایلاګ نه ویلی چې سونه دې په خپل ډایلاګ وایي دا هغه تور کارګه ما پسې خلک لیږي کنه نو دا زم نه زم هغه چې کومه بار نه راغلی دی هغه بی بی صحیح وایي چې بی بی ده چې هغه ما پسې رانه شي خدای راستي که یو سټیپ هم واخلم او بجی هغه خو بالکل چولړ د دې کور دراتلو نه انکار وکړي جی هغه ویل وای دې سپیر کور ته زنه راځم آفرین او جی هغه ویل ګرا وای د دې کور خلک هم سپیر دي او دا ټول کور سپیر دي دې خو زغر کړي او بجی آفرین هغه ویل چې زما غوندې لایق او زما غوندې تکړه انسان په دې ټول علاقې کې نشتا آفرین او جی او ډیر معذرت سره جی یو خبره کوم جی هغه تاسو ته تور کارغه ویلو آفرین نور او بجی ما خو ور ټوب کده دی مری نه ویونی او دوستو کمی ولا ورکه سر مخکین ما دو قتل کړی تاسو بیا زما لپاره څه مونږ کولو گلا هغه تیر کال خوب کې او سر جی نور سوي هغه ویله کړه وای دا په بوچ سو پوری پدی کور کی کړه نو زن درځم بی بی نه بی بو او جی جی بی بو نور سوي هغه نور دا ویل جی هغه نشم ویل هغه ویل جی آفرین آفرین او جی پدی آفرین زپ ویګم تن پویګی افسوس خبره دادا چې زما پتا مال ډیره پر سوا ډیره تمادو ما ته ډیره کار سره بالکل جی بیکار ہے فیل شوی او دزا زب لاٹ شو بجی میں فیل شوی زا اخا جی آفرین تی جانے علم لپار زو سو کو لے گو بے بو نا لے ونا ہے داوا یس گلدانا گلدانا لے گم گلدانے جی تمانه خفای او تمانه ولی خفای ما ته په خپل پد نشته چې ولی خفای جانې لما ته چې کور ته زو زه هو کور کې هم کنه په سړک خو نه هم په کور یم او هو خپل کور ته زو کنه بیبو کور ته بیبو بیبو کور نه دی غستا کور دی تر کمی شي بے بو غکور کی زغه کور ته نظم غته شو کی زستا گلدانا زما مطلب ز گلدانا هلو گلدانا څنګه سخی تخی کنا او زه خیم جانی لما تو ولی کور ته نزی زکه چې غکور نزی ډیر په بیزته شړلی شوی ما خو پټاخه وله خو اوس پنګار سوسم داسې سوسم چې تاسو وکړه او تا ما ته په خپل ویلو کنه چې جانې عالم ریونج واخلا انتقام واخلا نو انتقام یې واخلا شو بس که زه کور کې داستې بس نه زم نو ما یې تا ته ویلو کنه او زه یې تا ته ویم واپس راځه کور ته ځو
ستا په وینا باندې زه اډو ځم نه هغه کور ته کور نه دی هغه اور دی ستا نه بغیر هغه کور رښتیا کور نه دی اور دی ته لاړ شه هغو ته ووایه چې جان عالم دا خبره کوي چې چا زه دې کور نه شړلی یم هغه چې تر کومې ما پسې په خپله نه راځي زه بالکل نه ځم هغه کور ته هغه کور کې زما ټول حقوق رائټس ایوری تھنګ چې کوم دي هغه بد شوي دي چې کله نه هغه بلا شیشه کې راغلی ده دې کور ته زما عزت عزت نفس مجروح شوی دی ډېر زیات ته به زما په خوله هم نه ځې جانې علما زه نه زه ډېر زیات غیرتي یم ما کې ډېر زیات غیرت دی هغه ما ته پته ده رښتیا کوي او ما ته پته ده تا کور والا سره ډیره مینه کوي کم کور والا سره استا خپل کور والا هغه زما خپل کور والا اوس بالکل پاتې نه دي هغه چې کم سلوک ما سره وکړو هغه چې کم تور کارغه چې کم اونر دې دغه کور مالک دې هغه چې کم کار ما سره کړی دې داسې خصوص چا سره نه کوي ته ولې جاړي ایکټینګ ها جان ستا غدستاني څه شوي گلافز اسپین او هغه هایجینیک گلافز هغه ما صرف هغه کور کې به ما اچول ځکه چې هغه کور کې دون جرسومی و دون جراسیم و دون غیبت و دون نفرت و دون انتقام و چې ما دا گلافز ما اچو چې ما وی چې زما په دې لاسونو باندې چرتا دا کور چې کم جراسیمونه لګی کنه او ما ته پته ده زګه کورته نظم ګلدانا نظم ستانه بغیر غ کور ویران دی جان تا ته نشته پتا غ کور ته ډیر ضرورت تستا ولی تستا ضرورت اوس هغه بابا راشي کنه غ تور چې مال دی وی دی ال دې کرنه ویزا اوس ورته وای چې دا ټول صفایانی په خپل او کې دا ټول کور خیال په خپل او ساتي دا کچن خیال په خپل ساتي او چې کم سنداغ په گیټ ساتلې هغه تم پخپل ډیلینګ وکي دو هفتو نه کور کې صفائی هم نه دکړې سم بوې دې ناراضي ما نه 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 کور نه اوس برازي زکر ازي خود برازي چې هغه کور کې صفائی کوله ولا سوق نشته زکه چې هغه خیره نه راغله دا جو کنه به ته پخپل پاتې ولې دې جان ته سم غصه پریدا غصه پریدا ګلدانا زه ستا ډیر زیات عزت کوم زه غواړم چې ستا کور ودان شي مطلب دا دی چې ستا چرته الله تعالی دی وکړي چې بس ستا کار وشي موږ ډیر زیات کوشش کوو خو ستا بس ویټ دې کمیږي بس خبره ده کنه چې دا ویټ مې کم شونو څوک به مې بوزي څوک دی ولی بوزي زه یم کنه زه دې په خپل بوزم او کس ته به دی والکم مطلب دا دی چې زه خپل ځان ته به دی والکم چانیلم ته تاله پاره سوګم ته مال پاره سوګم با دا پاروس لکشه دی وګور به کا مخ مې دی وینځلې او بډې دی یخې دی گیزر مې بند کړې دی دا گیس بل دی زیات راغلی اوس بلر کی بلو مدل ته خو کې سم نشتی دا زما کور دی زما بیٹک ته ما ته پته دی چې گیس کم ځای ناراضي بس ته ناشه هغه ته وای چې سنه شبراتلی سنه شبراتلی او زه د شبراتلی اکټینګ وکاو کنه چې هغه مونږ سره اکټینګ کوي نه مونږ هم به اکټینګ کوو دا غږ زړه نه بل چا سره ده اسې ما پسې لګیا ده جان جانې عالم د درو پاند السلام علیکم انکل او وعلیکم السلام ها سوچو رانا و انکل افرین ولی ما خو ته ډیر مینته نو کا انکل هغه خو مانه پدیم خفه دي چې زما لا سینم هغه ته نخکاری بلو ټیکم نخکاری بیا ما ته ډیر مینته نو کو استاد سو پخ هغه خو دراتلو نه چولړ انکار کو انکل اخر ولی څه چلو شو څه تمره غټه خبره خو نه وشوي بس ما خو غته اسې د خلینو ویجی زوزه او غلا
خلق خوم دخلی نی لی کن انکل هر سو چی دی ورش آغا راولا انکل آغا صفا صفا ویل چی چاز دی کور نویستلی هم ام آغا با ما پسی رازی آفرین نو بس ٹک تا بدا سو که چی بیبو ورپسو لی بیبو؟ نا نا انکل بیبو ورپسو نلی گی گوری آج کم رازی آغا بم نرازی بیبو خود آغا ندان نفرت کی بیبو داغا نفرت کی؟ آہا تاسو ٹولو پدے کور کس کم میں پیرامیٹرز جور کری دی دا تاسو سکو آیا خیر ما دا کور سمرہ پا مینہ پا محبت او تاسو دا پارے یو جنت جور کو او تاسو ٹول دیکھے دا نفرتون واغا اور کرے چی تاسو با کلپ ہوئے گئے ورشا او بیبو تا ہو آیا چی ستا دا پلار آرڈر دے ورشا او جانیلم راولا گنی نو مانا بد بسوک نوی بس کیا ہے دا نفرتنو دا تاسو سنگا سشوا دا خود فریم نمو آوٹ شوا دا زمان خبر ہو پا دیکھور کے سوک آوری بس دا سوک ہم دیتا یا خزے کاش چھتا مڑا نوے دا گورا زوس کم کم کارو کم آفرین آفرین د بټلر هم ماته په کور کې مازه خراب کړی عمره له دیز کې مازه خرابه جانې بیبو جی بیبو استا کور دی نه دا جی کیم پټه ده هغه وتی مخې دومره خاص مل زمون په کور کې خلک د خانانو جون کې اله دلته د خپل کاتره تخکار کړ اے بیبو دا زما بیٹک دی دا زما کور نه دی زما کور یو ډیر ماډرن غونته ویل دا ښا دل دا خوزه سی وقتی تر بنده را غلیم زکه چه تاسو زه شدلیم نو دل تا بیٹک می واقستو او دا 10,000 روپی کرایا ورکوم او 10,000 روپی تا دا کم زینه را وری نو ولی بس دس ارس کم زه گڑا کم دانس کم ارس کم زه بس دا پیسی سی زان لگتم خوزه تاسو نو شکر دی چون اپیسود که جسو را دانس تا کرده کستم دی که بطول جون کی می دوم را دانس کرده لیا خود اپیسود دریم سین دی خو کارم کنم پا دری سینونو که تا دوم را دانسو کرده خیر پریده وان ما سر دوم را دا فالتو خبرو تیم نشتا پاسه چیزو زتا سره نه تختم وات مطلب دا نه چې زتا سره د زمنا تخ په تختې درې ته ما سره سو تختې او زما له دومره بلی ورزې نشته دي چې زما تا سره تختمه خو ته ما پسې راغلی قسم د هټلر د لور په شانتي په تا پسې صرف او صرف دې خبر راغلی چې زما بابا جانې په تا پسې په چغو چغو باندې زړه سورې شولو کبري جارو کول پاتې دي لوخې وینځل پاتې دي ټول کور تی تر به تر دې بابا جان بخکې نه سورې سورې دي اگی مطلب دادی چی دا اگی پس رو بانی دو نسوری دی چیز سو ایم اگی تا اگا وقت که دا خبر را یاد دشوا چی کل اگا ما تا ویچی دی کور نا گیٹ اوٹ شا و تال تا دا اوٹیس که اگی سر اولاده بی اوتام ویچی بابا جانی دا با دی کور نا زی بس انسان دینو انسان خو کل کل پا کور کی خبری زی او رازی کنا دوم را خبری سو پس رو بانی ناری زمون پا لندن کی خلق راج گئی او باد گئی جی خدا لندن نا دیدا پاکستان دی دل تا تاویل زم میڈ ان جاپانی ہے منو جاپان کی خون خلق بدوم را خبرو پسی نگر بے بو کتا ما پسی را غلی او اکو ستا دانیتی چیزے بتالا راشتے مچی جان پلیس زکنا نو دانی اقوال مائن نو باسا دا سی ہی سین نشی کی دلے ما تالا آرڈر در کرو چی سیدھا کور تراشا ایٹس مین چی راشا زب ادی کی نور یو خبر ناو رما اللہ بے بو نشوی روسی ٹینک شوی وات اسی میوی چی دا دون دغا اگر چی تور کارگه ما پس پخپل رانشی زد دی کور ندو زم نه بس تور کارگه what you mean؟ زما ده دشمن لور پلار ده تا ده دشمن ده لور دومه ده چاپ بدی ورسی راقری چی تا سر با دشمنی که نه زما مطلب لکه تا تا سب اکواس که زد تا ده بکواس ورسی تا نیم را ده ما تا لا آرد درکو تا واره دو تا مالا درکو ریسن کنی را پاکستان بدر بانده اور کم دا سی تو
That is a sir. استاد پلار پزړه کې چې کم ارمان دی کاغته ووري دکنه لکه اخواشه ولی ولی ناس زه خو نیټ ان کلینم کاری خو راته نه سم بندر نه استاد پلار پزړه کې چې کم تور ارمانونه پراته دي کتا ته پته او چلی د کنه چې استاد پلار دنه نه سغواړي او بار نه سدنه تباوي چې شټ اپ زما پلار په بھاره کې نن خو دی اوه ک آینده تاسو خبره کړی اوه اګلوز دې چرته دی ما نه خوښه دغه می ډرای کلین لور کړې دي خو ځان مې ډرای کلین لور کړو کنه ا بیا ماشين کې به ودا ستا وې دم ته خو به ماشين تا ویږي اګه ماشين کې تا شې وینو چې چل وشه رو ته خو 24 غنټه تا ویږي را تا وی ته غواړي چې زستا سو کور ته لاړ شم نو زما دا خبره د کلو وګونو سره واوره سما به مننت کې ډیر عاجزي سره به ما ته وې چې جان راشه چې تخت دغه کور ته زو کدا چې دی نوې نو خدای راستي کده خوبې بمراشي نو زستا په دې خبرو کې ډور را نشم نظم زدي کور نه او هغه کور ته نظم چې کم کور کې زما دونه بي عزتي شوي د چې تومره نن څو ټماټرم په منډه کې در جان او ته زمو کور ته لاړش او زه تاته دا الفاظ په دومره مینه وایم نو دا نه په دې دنیا کې دلی شي او نه په هغه دنیا کې دلی شي که زه هم دې مرزي او که نه زه هم دې مرزي ګیټ اوټ ته نه یې ریګم هله چېګ دې چې لګون ته ګډوډي هم خو دوه هم دې هم چې تراشي ما پورې بدمعشياني کې د دریم هیڅ تنخواه چې پوره در نه کړن خدای راستي کدي کور ته راشم لګیا یې سی خبر نو دا د هغه اخري فیصله ده انکل هغه ستاسو نه بغیر نه راضي هغه ویل چې چا زه دې کور نه وستلې یم او هغه به ما پسې راضي نو د دې خبرې خلاصه دا ده چې کومه پورې تاسو نه ځئ هغه به هیڅ چرم دلته نه راضي آفرین ڈیڈی خبر ہے کنا ایک مصیبت کی وہ ہندو تم لالا دے نو پمو اس دا وقت سخت دے ال تر ڈینی مور پلار ٹول ڈیر زیاد پریشان دی نو تا سو دا خپل عزت سوری زما مطلب دا خپل انا خپل دا شملا تا یو سائیڈ تکی او ور شی پاغ بٹلر پسی او رائے ولی دی کورتا چې زمون پدی کور کی بیا یو زل خوشاله راشي آفرین سر جی بالکل دا کار دا غنه بغیر نه کیږي جی او تاسو چې ور پسې لاړ نه شي او رینه ولي کرا نو دا سی وای چې تاسو دا عزت خاورې ریو شو او تاسو دا شمله لاړه لاړه سی دی وړه افرین نه دا کمال تللو کنه نو بیا تاسو ټول مسله لګل سلام دا خپل ټیم ځای کو ځای دې جنا ځای ورشه چنگیز خانا تبا جانے عالم پسے پخپل ورزی ولی چستا رازونا صرف او صرف جانے عالم سکدی دا عزت پا دی خاوری ریشی که زرا لیٹ فی پخپل ور پسے منڈا وام نالیکو افرین نظم نو نظم گلدانی گلدانا تا تا ما یو زلوی کنا چی زب زغ کور تو نظم زغ چی تر کمی اغا تور کار اغا کور کدی
هغه دونه زیات خراب انسان دی چې هغه خپل لاس سین واتساپ نه غیب کړی دی او چې کوم د میسج بلو ټیک وي هغه هم آف کړی دی. ګلدانه زه هغه هغه کور ته نه ځم چې کوم کور کې داسې ګډوډ حالات دي. ګلدانه زه ستا ډېر زیات عزت کوم. زه غواړم چې خو زه واده اوبه کوم خیر دی. خو ګلدانه ستا او زما دا خبرې که هغه تور کارغه ته پته ولګېدي او یا هغه بیبو ته پته ولګېدي نو ستا به هغه کور کې آنا چانا تک را تک بالکل به بدباد شي. ګلدانه آفرین آفرین د ګلدانه نه یم هندوانه یم مطلب د چنګیز خان یم. زما هغه بلو واسکټ چېرته پروت دی؟ ما ته څه پته. زما هغه ګری سوټ چېرته دی؟ بالکل خبر نه یم. او هغه زما هغه هغه نوي بوټان چې ما اغوستي وو د دغې نه هغه هغه هم پته نه لګي. هغه نوراني اغوستي وو تاسو ته به درکړي وو خو هغه هم ماته پته نشته چې چېرته دی. اوهو زما درې مرد ده زما ګولۍ هم ټول میډیسن ټول روک دي. هغې کې مې لږ شانتې بارود اچولی دي چې دا ګولۍ خوري نو در نه نه به ډزو کې پټاخه داسې وي نو ډب هر څه بار راځي. او تا ته بالکل زما د څیزونو احساس نشته؟ بالکل نشته ځکه چې زه اوس ستاسو کور کې نه یم زه خپل کور کې یم. دا زما بیټک دي زه خپل کور کې یم. ستاسو کور کې نه یم چې ما به د دونه روبونه تاسو اچوي. خدای ته وګوره بس ځان نه راشد قیوم جوړ کړی دی بس. افرین دا ما ته پته نه وه چې د استادې سخازې ته راغلی. سخازې نه دی دا زما کور دی. سخازې هغه وي چې هلته د انسان قدر نه وي. سخازې هغه وي چې د انسانیت قدر نه وي او د بل سړي د احساس او جذبات خیال ساتلو دپاره لږ ټایم دپاره تاسو خپل بلو ټیک نشي اټ کولی لاس سین تاسو خپل نشي اټ کولی. افرین افرین. انسان په زړه کې چې دونه هم احساس وي نو هغه کور ته د تګ چې کوم دی بس مونږ پرېښي. افرین دا دا دې چا ته وکړ؟ دا مې داسې خر خو داسې داسې استاد دغه څه شو ګلفز څه شو؟ ګلفز مې ډرای کلین نه ورکړي دي او هغه ګلفز چې واپس ډرای کلین نه راشي نو زه به هغه استري کړم او بکسه کې بدن نه اږدم ځکه چې ما ته اوس ګلفز ضرورت نشته. زه دونه پاک صاف سوتره ځای کې موجود یم چې هلته جراثیم نشته دي. کوم ځای کې جراثیم وي غیبت وي نفرت وي دروغ وي هغه ځای مې پرېښی دی سر. افرین داسې چل دی جان عالمه چل مل پرېږدی سر. اوس دا سوچ وکړئ چې یو خو د تنور ولا کیسه مې خبره وره او چې بارګین کې تاسو چای ورکوله زما خبره بارګین کې دې هم چای ورکوله هغه کیسه خو لا پاتې ده هغه خو د فیروزې د اړو پته نشته سر. افرین داسې چل دی ګوره تا ته خو پته ده کنه چې تا نه بغیر زما گزاره نشته. څه مطلب دی دا څه ګډې وډې خبرې کوې سر؟ زما ژوند ستانه بغیر ګډ وډ دی. زه په هغه ناله کوم نه خو خپل ژوند نشم تیرولی کنه. داسې کلیر خبرې کوې سر؟ پښتو چینل دی. اوهو ته خو ګډ وډ مانې ساری مړه ګوره بس ماه مې که کنه یار بس ته کنه غلطي خو د مشرانو نه کیږي او د کشرانو کار دی چې د مشرانو لا معافي ورکوي. زه به تاسو معاف کړم خو زما یو څو شرطونه دي سر. افرین او زما یو څو شرطونه دي چې هغه شرطونه به تاسو اورئ نو بس ټیک دی چې نه اورئ نو بس آی ایم ریلی سوری. زه څه وعده له خو نه یم راغلی چې شرطونه ږدې وستا خپل کور دی هغې له دې بوځم دا خپل دې تلفظ کې خپل د دې سټایل کې لږ غوندې نرمي پیدا کې. سوری زو زما تنخواه به 35000 نه برئ. ښه نور د بیبو یو خبره به هم زه نه منم ګوره هغې ته زه په خپله چې کوم دی هغه زما چې کوم دی وس نه رسي نو تا باره هغې باره کښې به زه څه ووایم کوشش به تاسو بیبي ده زما بالکل هېڅ تعلق هغې سره نشته ځکه چې د هغې په زړه کښې ما دپاره ډېر زیات کړکیچن لارې ګودرې دي نفرت کوي ما نه هغه او زه هم هغې نه نفرت کوم. افرین افرین خو ګوره هر یو نفرت یو ورځ چې کوم دی په محبت کښې بدل شي. دا زړه ډایلاګز دي درې میاشتو نه ګورم هېڅ هم نشته خبره واوره سر. ګوره ګوره د ټولو لا روکه زه خو در سره مینه کوم. بالکل نه کې دروغ ستا
سر تاسو ما سره چرته بیډه کوي خان جی که تاسو ما سره بیډه کول نو تاسو به ماته وایي چې دې کور نه اوسه تاسو ما خو تا سره ګپ لګولو چې بیبو خوشحاله شي بیبو خوشحاله شي بیبو ستاسو لور ده ستاسو مور ده دا خو نه ته وګورې د لوریانو ته څوک داسې نه وایي لور ته به ویلي وو چې دا ستا مشر دغه دی دغه سره به دغه دغه به وشي به دغه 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 لاړ زما ووي نو ستاسو کار وو چې ته کور پرېږدي او راځي نو سر تاسو ماته ووي نو ستاسو په خبره نه تلم خو هغه چې کوم بلاږي هغه ستاسو لور ده پمپه به زه پړډي هغه ماته وایي ګوراګه نه لکه دا نه پوي کې غریب نه لکه دا ګوراګه بار نه راغله پر دې سایدا نو شو کې ټول بزنس هغه سمبالې نو څنګه دا لکه دا پر دې سي خدا کنه ګور سلور کال نه پس هغه راغله نو دیس تر اولې کنه دیسین کو دل ډېر دی خدایا ګور دا سي چللې بس کنه اے دا ګور زما لاسونه ګور سر دا سي پلیز مګر خدای ته ګور سر دې لاسونه ته لاسم نشم لګولې زګې دې ډېر ښه دي زر خبره د سیمبل دا دي چې ټیک ده زر لاړ شي موزه ما دا شرطونه دي درا چې زما خا بني درې ورځې نو ګرمي وبتا نه دي ګرمي کړی ما دا وینځلې هم نه دي راغلی دلته کې نه استي تا لاړو زما احساس نشتا سر زما ګاډي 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 به ما له بتا سره کوي یو یاره زما ګاډي ستاسو بس او د کیچن کار به زنه کوم نو هغه به څوک زما نه راځي زنه درته ملا خخ زه به وکم درته اسی ما دا وی چې دا ټول ما پسې راغلی دي څه خبره ده څه خاص خبره ده چې دا ټول تاسو ما پسې راځي نقطانه بغیر هغه کور کې گزارش تا زیم کنه زیم کنه زیم کنه کم زی ته اډوی نه هر ګډ نه بس आवाज راته زیم کنه اوس حالت توري تری دي لکه زه کنور دی غوښه غړو سرجی د لا غوښه نه ده د مینا ده مینا ده په څه په مینا په غوښه نه پويږي افری زما ډایلاګ پوره نو پوره زویم چې کنور دی غوښه وکړه نو د شور د شلیږي سر دا ډیر ټایټ ته ټیک شو تاسو لاړ شه زه درځم زستا سو خبره منم زکه چې زما دا شرط چې کم شړی د لاس زګه کور نه بار تلم چې تر کمه هغه ما پسې نه راغلی نو زګه کور ته نظم خو زم زې تاسو سیم وګت شو استا ټول اګریمنت زما قبول دي ته فورن راځه ټیک شو اوکے ټیک شو خپل خیال ساته رایټ شو لوف یو لوف یو نو په یو خبره باندې زه پوه نه شوم چې دا ټول 1 بای 1 ما پسې روان دی هغه کور کې څه مسله شته سمه سله دا دابا چل تزم نه بیا ما ته پته لګي دا چې دون خلک رال نو ټیک دلار بشو ولته زایم کنه تاسو فکر مکوئ